سنودن سموست. روسيا د روسي حکومت له هانګ کانګ څخه ماسکاو ته د ادوارد سنودن په توګه هر ډول اسلر نه ردوي او په دې اړوند د امریکا تورونه نه منونکي او بے بنسټ ګڼي. افغانستان امنیتی چارواکي وایي په کابل کې د جمهوری ریاست د ارګ ساحې ته نږدې په نننی برید کې ټول یاغیان وژلي دي. هند د اوتراکاند ایالت د سیلابونو د مړو شمېر د زرو کسانو څخه هم اوښتی دی. برازیل جمهوری رئیس دلما روسف د اصلاحاتو وعده ورکړه خو بیا هم په ریو دی جنیرو کې مظاهرې روانې دي. ترکیه د استانبول ښاروال وایي مظاهره کوونکي د 2020 کال د اولمپیک د لوبو کوربتوب ته د دې ښار نوماندي له ګواښ سره مخامخ کړې ده. جنوبی افریقا د هغه روغتون مخې ته چې نلسن مانډیلا پکې بستر دی خلک ورته د هغه د روغتیا او درناوي په هیله راټول شوي دي.